سترګې خو دې ښې دي د یارۍ نشې پکې دي سترګې خو دې ښې دي د یارۍ نشې پکې دي جانانه د خمار خمار ځوانۍ نشې پکې دي او په داسې ناڅاپي راتلو دې ټول اوبه وبشم په داسې ناڅاپي راتلو دې ټول اوبه وبشم راتلل دې لیوني دې لیونۍ نشې پکې دي سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ملګرو امید کوم الله دې وکړي چې راته روغ جوړ او خوشحاله ډېر ګران ملګری حضرت بیټنی صاحب چې د هېڅ قسمه تعارف محتاج نه ده او په دې وخت له موږ سره ناسته تاسو یې وینئ او له ده نه به خپل خوندور کلامونه اورو به تاسو ټولو ملګرو مسافرو ته ډالۍ وي نو اول په خپل پروګرام کې حضرت صاحب درته هر کله وایو بسم الله الرحمن الرحیم امید صاحب رحمان ملک بھائی ټولو ملګرو ډېره مننه پیج مینوالو ته مینا سلامونه یو څو شعر دي چې پوهېدل نه خو ښه ډېر مې خلک پوه کړل پوهېدل نه خو ښه ډېر مې خلک پوه کړل اوس منې که نه په شعر مې خلک پوه کړل پوهېدل نه خو ښه ډېر مې خلک پوه کړل اوس منې که نه په شعر مې خلک پوه کړل ما ویل ورته چې علم رڼا جنګ توره تیاره ده ما ویل ورته چې علم رڼا جنګ توره تیاره ده هسې دې ګټې په خیر مې خلک پوه کړل یو غزل ده داسې تېر وخت عکاسي ده پشې پیج مینوالو ته دې ډالۍ چې زمونږ یوه کچه کوټه وه ما ته ښه یادېږي زمونږ یوه کچه کوټه وه ما ته ښه یادېږي رڼا دپاره مو ډیوه وه ما ته ښه یادېږي ښه غربت والي و یوازې و بابا مو نه و ښه غربت والي و یوازې و بابا مو نه و الله ساتلو مور دړه وه ما ته ښه یادېږي د کور پردې ته به مو لوښونه چنه جوړه کړه د کور پردې ته به مو لوښونه چنه جوړه کړه نه مو دیوار نه دروازه وه ما ته ښه یادېږي تا به جوړې کړې جان ته جوړې رنګ په رنګ جانانه تا به جوړې کړې جان ته جوړې رنګ په رنګ جانانه زما یوه په ما اوږده وه ما ته ښه یادېږي د چم ګاونډ خلکو به ټولو خندل موږه پورې د چم ګاونډ خلکو به ټولو خندل موږه پورې زمونږ ژوند یو نمونه وه ما ته ښه یادېږي تا به په غاړه لونګین د رنجو خال په زنه تا به په غاړه لونګین د رنجو خال په زنه زما په غاړه به لینده وه ما ته ښه یادېږي آخري شعر ده چې الله هر څه راکړل حضرته نشته هغه مزې الله هر څه راکړل حضرته نشته هغه مزې غریبۍ ژوند بېله مزه وه ما ته ښه یادېږي یو غزل بل ووایه بل غزل خو زوړ غزل یادېږي چې نظر مې داسې له نظره ساتي نظر مې داسې له نظره ساتي لکه لباس نه چې کمتره ساتي خپل بچي ټول اسلام آباد ته یوسي خپل بچي ټول اسلام آباد ته یوسي د کام بچي ټول بې هنره ساتي او هغه زمونږ له حاله څه خبرېږي هغه زمونږ له حاله څه خبرېږي هغه بس خپله شمله بره ساتي هغه زمونږ له حاله څه خبرېږي هغه بس خپله شمله بره ساتي او ځان ته د خیال ده په ماښام راوځي ځان ته د خیال ده په ماښام راوځي میندې لار له مازدیګره ساتي ځان ته د خیال ده په ماښام راوځي میندې لار له مازدیګره ساتي تا رحمان بھائی شعر ده چې تا وي حضرت تل په لمبو نیولی تا وي حضرت تل په لمبو نیولی ستا حضرت ستا تصویر له نمره ساتي ملګرو دا و حضرت بیټنی صاحب چې په زړه پورې کلام تاسو ته پیش کړی موږ خوندونه ځینې واخیسته امید کوو چې تاسو به هم خوند ځینې اخیستی وي خو دا وخت موږ د پروګرام وخت هم سر ته رسیږي په نورو راتلونکو پروګرامو کښې به بیا سره وجده کېږو موږ ټولو ملګرو ته راکړئ اجازت د لوی الله په امان